دینه نه کوي ځکه چې په انقلاب کې په جنگ کې ټول شیونه چې برابر نه وي کمای جوتای دا کیسې په کوچي نو لهذا موږ زړه او خواهش لرئ چې موږ تاسې په ډېره ښکلې طریقه سره چې کوم دی خدمت وکړو خو د افسوس مقام دا دی چې دا ظالم حکمرانان دا بې حصه ریاست دا موږ چې کوم دی هېڅ قسم دغې له نه پرېږدي چې موږ په خپل نظم او په طریقه سره پوره من احتجاج وکړو دا دومره بې حصه خلک دي چې هېڅ احساس نه لري په هر ځو کې درنې دي په هر ځو کې احتجاجونه دي وایي د غو سره دومره هم استعداد دا نه لري چې ویر شي وایي غو سره چې کوم دی خبرې وکړي په پارلیمنټ کې به تقریرونه کوي په پارلیمنټ کې به خبرې کوي خو د عوامو د مسایلو غم ورسره نشته بله خبره زه دا کوم زه ډېر افسوس کوم د پښتونخوا کوم پولیس چې دي دغو دپاره شرم په کار دی دا ورسم پې دا هغه پولیس دی چې په پولیس لین کې دماکه وشوه خودکشو شو او د سو نه زیات پولیس پکې مړه شول او دغو دا خبره به کوله دا نرای به والا چې یه جو نامعلوم ہے یه همه معلوم ہے و نن چې کوم دی د غو په حق کې د غو دپاره موږ چې کوم دی هغه کوو احتجاج کوو و د غو د تحفظ دپاره او د عزت دپاره بیا د هغې نه پس د موږ دا غولند دا غولند چې په دغو لبې چې کوم دی موږ به دا هغه زوړه خوسادور دي موفي غوړم موږ به هغه سړی پکې برتي کولو چې هغه به په کوله کې بل کور نه وو وبه مې چې سا بس ټیکانې نه به یې خلاص وو نو لهذا نن دغو له جیلي پروموشنې لګېدلي شولډر پروموشن ورته لګېدلي دي او دا دومره فرعونیت په دغو کې راغلی دی چې لیوانۍ شپې غوندې په خپلو بچو باندې غول کوي پرون یې چې کوم کور کړی دی غلط یې کړی دی موږ یې مزاحمت کوو او د دغو دپاره شرم په کور دی او د دغو سره او پردي اکومه دا خبره یې مونه واوره چې دا د تو عزت خرابوي دا د تو ناموس خرابوي ځکه چې په ټوله پښتونخوا کې دا احساس ټوله درکړی شو چې په جام کې او په خیبر کې به چې کوم دی دا مهمان نوازي کېږي خو په دغو کې دا هېڅ نشته نو لهذا زه تاسې ټولو له دا سوال کوم او ریکوست کوم تا چې د دغو مړی و ژوندی بند کړو دغو جنازې له ما ورڅو دغو یو قسم خوبت ما کوو سوشل بایکاټ به یې دغو نه کوو و انشاءالله که موږ په خپلو پښو ودرېدو که نه دغو نه به بیا چې کوم دی پښتنه کوو ډېره مننه عالم عزت مند یوه خبره زه د خیبر پولیس له کوم چې موږ یو کس پېژندلی چې څنګه بازارګل حاجي صاحب وویل که نه دا هغه خاصدار دي چې خپل ټونور یې ختم کړی او اوس په یو غوټو باندې ایمان راوړی پوه شوې او خپل بچي او چې په دو باندې راشي جاړي و چې کله بل بچو باندې په بل علاقه او په افریدی راشي او په قبایل باندې راشي بیا یې ډنډې راخستي پوه شو بیا ډزم کوي او بیا ښځې او ماشومان هم نکسي زه ورته دا ویم چې څنګه یې وویل چې انشاءالله تعالی پرې خونکې هم نه یو خو چې موږ انشاءالله تعالی یوه یو ځل د جرګه اټین شي او جرګه یې موږ وشي پښتون تاسو سره موږ کار دی چې څومره توان هم کړی یوې په سر وې نسل اخلم و یو ګزار دی چې کړی یو سړی دی ما ویشته نو دوه وې دی ونه مینه ښه واوره و خیبر پختونخوا پولیس تم واوري دا هلته اینه ما سره اسم دلته پر ګیلال مکه تنظم دا دلته مې سره خبرین دی اله په ذات مې قسم وی چې مخامخ ټاون شپ ته چې پرې نه مې غوړې نه په ټاون شپ کې چې په دا کې مرانه ونو سیګا په پولیس لاین کې مرانه کې نه په کلره او خاص کر د کوکی خلو پولیسو لزو یان چې پرونه یو په جندل په میډیا کې تصویرونه مرا غلی هلته ټیک ویډیو غانې شوې د لګان به غیرت چې موږ ته به خبر کې کنا سو دوه پاره او دوه مطالبات پاره موږ چغه ولې غد لګان ولا او دوه به غیرت ولا دام ټول په جندلی ان شاء الله خو په وخت چې څنګه بازارګل جوول دوه نو ان شاء الله پختنه کوم موږ د ټول افریدی مشان دل تویلاړ یو تاسو مینو موږ سره شلمانی او ملاګوري او شنواریم دی ان شاء الله تعالی ما دیګر له خلکم راوځي موږ بیا پندال ان شاء الله جوړو او دغه د 11 12 اکتوبر جرګه ان شاء الله کیږي چې کومه پیر موږ جوندو چې موږ وړو شو بیا کوو ان شاء الله ښه خبر ده ٹھیک شو اگر نا ارتو تو سو چھے گاو مالک ایک سب روکا نا با تو دا گلے گنڈا ہو آگا بس اجن کلوٹ شو اوزم بیا لگ درے نا چکا گیا ہوئی تارا سن دیکھنا بس ایش وقت دا چنٹونا دو گیا لگو چسن گیا در کبھی مالک سے بس ایش وقت تیور یار شینا چھے ٹھیک شو تو سکبر وکو بیاد بیا رسو ما مالک سر ربیتا کری وقت بلا گنڈا ہو بیا روشو ٹھیک شو ٹھیک شو
جرگا چلو خیبر خیبر صرف دیکھے خور دے چھ دا ٹول اوپری دا دا پل ول ما دے دا بھی ذاتے دے دا سب رقم تے ہے او شکر دل ما چھ دے دا پر یو موٹے چھ یو لو چھ دا رو چھ چھ ٹول او ٹول پدا دے کے مرگی تھیا او کے مر گئے تو ٹول نہ پوس گو تے او چن دا اوری جی دا دا اوری جی نہ تیرے چھ بیا بے دا مچ کھنے کے لو سنا روڑو بیا بے انشاءاللہ کولے بھی جون او چھ چھ دا کار کرے اغوی باید معافی وغواړي د پښتنو خلکو بس هم خبره اوسه ملک سے وکړه حضرت ٹھیک شو مخ هم اوسه الا داود خیبر دا خاور غیرتمن مشران د کوم خلکو په سربرائی کې مطلب با کوم خلکو د جرګه پر ځان اخست زدا به موږ د دازې سکو ان شاء الله خدمت تر سبه موږ کوو هغه د تاسو ته خبره وکړه نو الله دې ته ژوند ورکړي الله دې ټول له کوم مشران دا رقم د خپل کام د پاره ودروي خپل واقعي د پاره دی ودروي الله دې دا ټول په زړه کې د خپل وطن مینه محبت ورواچي لکه څنګه د خیبر مشران ته الله پاک ور کړی دی او دغه مې مانا وازی دی الله پاک ټول قبایلی مشران ته په زړه کې ورواچي ستغه رقم مې مانا وازی وکي لکه څنګه د خیبر مشران کې ډیر غیرتمن خلک دي ډیر په پښتو مین خلک دي تاسو نوم مننه کوم چې تاسو موږ سره په لایو کې پاتې یاست او ویډیو ټول په ګروپانو کې سره شیر کړئ مخکې سره شیر چمن ملګری دا ناست نور دوری با آخوا تکلیل دی سوک استاد ټول سمنن کوم ان شاء الله وسله بندوم بیا قبل تم بیا رالو بیا ان شاء الله تاسو سم ملګرتیا غواړم په لو کې او ټول په پیج را سره پاته سي ان شاء الله هر معلومات پی ټی ایم د طرف بستا سره په پیج باندې شریر او په پیج بستا سره ورکول کیږي مننه کوم حباد وسه مخته په امان دا ان شاء الله بلتم ماسا سپر ماسا ایمان یقین خروجی سلی بادت